Starting in the name of Allah, who is the most merciful, supreme and powerful. I am Mansoor Hassan, your English language teacher at Oxford Education Academy, Batkhela. Okay, students, today we will do exercise of unit number 1, our duty to our flag. Take out page number 2. About the poet or poem چې کوم نه دا مونږ ریډ کړو poem باندې ما I hope تاسو پوه شوي او که چېرې داسې پکې بیا هم څه وي چې تاسو هغه ډیفیکلټ وي نو تاسو زما نه تپوس کولی شئ. ښه د poem نه بعد چې کوم دی زموږ سره د exercise دی listening and speaking focus. Read the following dialogue and discuss its idea. Teacher, did you like the poem Our Duty to Our Flag? Alia, yes, I liked this poem. Sana, I liked it too. Teacher, what made you like the poem? Sana, I liked this poem because its theme is love and loyalty to our country. Alia, this poem gives us a lesson that we should love our country and respect our flag. Teacher, that's great. Dialogue mean discussion, conversation between two or more than two persons. د دوو کسانو کامنلی چې کله موږ ډسکشن کوو یا د دوو نه زیات دي درې څلور نو هغې منځ کې چې کوم خبرې کېږي ته موږ څه وایو ډایلاګ وایو. او دې کې چې کوم دی نو د یو پویم باره کې د لایک او د ډسلایک باره کې او بیا د هغې د ریزن باره کې چې ولې دا شي ستا خوښ دی د هغې باره کې ډسکشن شوی دی. آیا ستا دا پویم خوښ دی، آیا ستا دا لیسن خوښ دی، آیا ستا دا زګې خوښ دی. نو که انسر یس وي نو بیا مونږ دا کویشچن کوو چې دا ستا ولې خوښ دی. نو په سیم په دې آیډیا سره په دې طریقه سره به تاسو کوئ تاسو به خپل یو ډایلاګ چې کوم دی بټوین ټو پرسن د دوو ملګرو منځ کې به یو ډایلاګ ولیکئ. د یو شیز باره کې تپوس کول ډو یو لایک ډیډ یو لایک ډیش ډیش بیا why did you like reason به ما تپوس وکړئ what's the reason what made you like this etc. نو په دې باندې تاسو یو شارټ غونتی ډایلاګ خپل ولیکئ. Next, comprehension focus. Answer the following question. First question there, who wrote Our Duty to Our Flag? No, either Albert Guest چې کوم دی هغه دا poem لیکلی دی Our Duty to Our Flag. What is mean by less hate and greed? Less hate and greed څه مطلب دی؟ less hate and greed مطلب چې نفرت او لالچ چې کوم دی ختمول کمول. What does our national flag symbolize? زموږ دا national flag چې کوم دی دا څه نشاندهی کوي د څه لپاره چې کوم دی څه ریپرزینټ کوي دا. نو دا د دې پویم نه مخکې چې کوم دی تاسو ته ما دا ډسکرایب کړی زموږ دا ګرین کلر چې کوم دی دا مسلم میجارټي ریپرزینټ کوي او چې کوم زموږ سره دی دا وایټ پټ راغلی دا نو دا اقلیت چې کوم دی د هغې نمایندګي کوي. او سټار چې کوم دی دا سټار 5 پیلرز اف اسلام شو کوي 15 پوینټس والا سټار دی. او هلال چې کوم دی دا کریسنټ نری سپوږمۍ چې ده نو دا ترقی پروګرس چې کوم دی هغه ریپرزینټ کوي. What is the theme of the poem? The poem theme څه دی؟ No, the theme of the poem is love and loyalty to country. د وطن سره مینه او وفا کول چې کوم دی دا د poem theme دی مرکزی خیال. How can you serve your country to raise its flag? ته د خپل کنټري چې کوم دی په څه طریقې سره خدمت کولی شي چې د جنډه بلنده وساتئ. نو چې کله ته د زړه نه او په ایماندارۍ سره خپل ډیوټي کې خپل ریسپانسبلټي ایز ا سټوډنټ صحیح طریقې سره لرننګ کې ټایم ویسټ نه کړي. ایز ا ټیچر خپل ټیچنګ په صحیح طریقې سره کول. ایز ا آفیسر خپل هر فیلډ کې کته خو د خپل کنټري سره وفا کول د خپل کنټري سره مینه کول دا دی چې خپل ځان پیژندل خپل ډیوټي پیژندل او هغه په ایماندارۍ سره کول. نو په دې طریقه سره موږ د خپل وطن چې کوم دی خدمت کولی شو خپل جنډه چې کوم ده هغه اوچتولی شو. دا همدغه کویشچن چې کوم تاسو ته مو وي د هغې انسر دی. که سپوز تاسو دا لیکل غواړئ نو دا پراپرلی دی نه لیکلی شي.
Then about the main idea, the poem main idea sana. Our Duty to Our Flag is a poem written by Edgar Albert Guest in 1922. In this poem, he depicted his love for his country flag. A flag provides a specific identity to a nation. It is the symbol of freedom and national pride. We should not hate each other, neither should we have greed. We should be united in all circumstances and serve our country so that our flag may rise. Main idea the poem the poem ji kam de Duty to Our Flag da 1922 के इधर अल्बर्ट गेस्ट लिखले और the poem main idea दादा چې مونږ له سکول پکار دي دا سوري دا پویم چې کوم دی د خپل وطن د جنډې سره د مینې لپاره لیکل شوی دی. جنډه چې کوم دا اغا د یو قوم چې کوم دی یو خاص آیډنټیټي شو کوي، یو خاص شناخت کوي. هر یو جنډه چې کوم دغه د قوم شناخت لپاره وي، دغه نشانه وي. دا د ازادۍ او دا قومي فخر چې کوم دی نښه ده. او مونږ له نه پکار چې یو بل نفرت وکړو، نه مونږ له لالچ کول پکار دي. مونږ له پکار ده چې په هر حالت کې چې کوم دی متفق شو، متحد شو او د خپل وطن خدمت وکړو د دې د جنډې د اوچتولو لپاره. جنډې اوچتولو مطلب دا چې خپل ازادي برقرار ساتلو لپاره. دا د دې پویم چې کوم دی مین آیډیا ده. گیپټ سمری سمری مین یو شی چې کوم دی هغه خپل ورډز کې سمپلی او شارټلی چې کوم دی لیکل، د هغې نه ریپیټډ خبرې چې کوم دی هغه ریموف کول، صرف مین پوینټس مین خبرې په سمپل خپل ورډز کې لیکل. Complete the given gap summary of the poem Our Duty to Our Flag using the given clues. Fight, patriotism, flag, loyal, success. دا ورځې درکړي دی او د لاندې چې کوم پیراګراف دی دا کمپلیټ کول دی. The poet showed his feelings of dash. The poem is about the country's dash and its importance. Our flag is our identification of dash and fall. The more we are dash to our country, the more we raise our flag. We should never dash with each other because it will not help us develop as a nation. The poet showed his feelings of patriotism. Patriotism means muhibbi watani. The poem is about the country's flag and its importance. Our flag is our identification of success and fall. The more we are dash to our country, the more we are loyal to our country, the more we raise our flag. We should never fight with each other because it will not help us develop as a nation. Okay, next تاسو د خپل بوک کې ګورئ نو په دې کې فونکس فوکس دی. فونکس فوکس چې په دې کم طریقه کړی دا لږ تاسو لپاره کنفیوزنګ وي. د دې لپاره به نیکسټ ویډیو کې چې کوم دی هغه د تاسو ته په یو سټارټ نه چې کوم دی فونکس شروع کوم، د هغې ډیفینیشن هغه په یو خاص میتھډ سره تاسو شروع کوم. نو آی تھنک سو چې هغه تاسو لپاره اسان وي، تاسو په هغې کې پوه شئ. دا دې نه بعد چې کوم دی وکیبلري فوکس دی. وکیبلري فوکس read the given words with their meanings. The words that the meaning sara read ke greed, a strong desire for more, well possession, power etc. Then a person need the ضرورت نه زیات چې کم دی طاقت یا ملکیت یا دولت غوښتل دا چې کم دی ته سوی دی لپاره سړی چې بالکل ډیزایر په ډېر زیات کوشش کول دی یو شیز لپاره چې ډېر په دغه سره غوښتل یو شیز چې ډېر زیات او مالم دا شیز خامخا پکار. نو دا څه دی ګریډ دی، د خپل ضرورت نه سیوا. ډسآنر لاز آف آنر آر ریسپیکټ. ریسپیکټ یا آنر چې ختم شي ته څه وایي ډسآنر. بریک ټو ټاک ټو پراوډلی اباؤٹ سمثینګ یو اون. بریک مطلب چې یو شیز تاسو ته میلاو شوی د هغې باره کې ته ډېر زیات په غرور سره خبرې کوي. اریکټ ان vertical position बिल्कुल नेक सीधा. foe mean an enemy दुश्मन.
وکیبلری لپاره دا ډکشنري چې کوم د لازمي نه تاسو سره وي ډکشنري بغیر چې کوم دی دا مشکله ده نو چې تاسو سره ډکشنري وي او چې کم هم ورډ تاسو ډیفیکلټ راځي هغه که تاسو د کورس کې وي او که کورس نه آوټ وي نیوز پیپر ریډ کوئ یا کالمز یا هر څه ریډ کوئ میگزینز هر څه کې نو چې تاسو ډکشنري وي نو تاسو د هغې میننګ چې کوم دی په ښه طریقې سره حاصلولی شي. دې نه بعد پیج نمبر 5 باندې موږ وګورو کمپاؤنډ ورډز دي او بیا پسې ګرامر فوکس دی کامن اینڈ پراپر ناؤن دی کولیکټیو کاؤنټیبل انکاؤنټیبل ناؤنس دي. دې لپاره به تاسو داسې وکړئ چې په دې یوټیوب چینل باندې دغه ویډیو پرته د کلاس 7 او کلاس 8 په پلی لیسټ کې ناؤن اینڈ اټس ټایپس نو په هغې کې دا ټول ټایپس چې کوم دي هغه ما ډسکس کړي دي او یا که دغه وي دوباره به هم زه تاسو بیا په واتساپ ګروپ کې سینډ کړم.